अन अबी हुरैरता रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अन्न नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लक़ियहु फ़ी बाज़ तरीक़िल मदीना व हुवा जुनुबुन फ़नख़नस्तु मिन्हु फ़ज़हबा फ़ग़तसला थुम्मा जाअ फ़क़ाल अयन कुन्त या अबा हुरैरा क़ाल कुन्तु जुनुबन फ़करिहतु अन उजालिसका व अना अला ग़ैरि तहारतिन फ़क़ाल सुब्हानल्लाह इन्नल मुअमिना ला यंजुसु। तो सही बुखारी हदीस थे, हदीस नंबर 283 किताब अल गुस्ल के लिखल है। हदीस वांदे इश्काल ले इश्काल चे गमदे अगदारे उम्मने खबरा चे मुसलमान असे उम गंदा बंदा देख और चिकता आगतवे चल मोमिन ला यंजुसु न मतलब दा जे देखो चलते पलीती की ना भी एक डॉक्टर ग़ुलाम जिलानी बर्क़ दलता के इख्बल किताब के 12वां बाब बांधे सुर्खी कायम करे दा अल्लाह की आदत सुन्नतुल्लाह छोड़ता हुई आगेदा पर लिखरी चे अंग्रेज़ी का एक मक़ूला है कि हर अमल का कोई न कोई नतीजा होता है और यही मफ़हूम है इस आयत का मन यामल मिस्क़ाल ज़र्रतिन खैरन यरह व मन यामल मिस्क़ाल ज़र्रतिन शर्रन यरह। तुमरा गुस्ताख दे ज़ालिम चरे पदे न पुएगी जद अंग्रेज़े मक़ूला माला मख की लिगल पकार दी हो कना तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कलाम मख के पकार दे अदा राजीदा पर हदीस तराजू न गई द अंग्रेज़े मक़ूला खुरस तो ज़िक्र का कुरान ज़िक्र का ब्या हुआ अंग्रेज़े के अंदासी व मक़ूला अश्तर है और बार के दे जैसे साहिब तोल ग़वाली नाका जुदा से सुसी देख देवई चे दुनिया की किसी कौम ने आज तक इतने गद्दार पैदा नहीं किए जितने इस्लाम सिर्फ़ एक सदी में पैदा करता रहा। तसवा इधर तोबा कर लेगा तब सड़े संग माफ़ की इस्लाम गद्दारान पैदा गई इस्लाम द चित नस्बत के कतदा वेदे वेले वे चिदनुम प मुसलमानान के सुमरा गद्दारान पैदा शिवी दी दुमरा 13 ज़मानों की नौ नुटिकुआ चे सड़े दुमरा बेहयाशी चेगा दा 263 सफ़ा के दरा इबारत थे। दुनिया की किसी कौम ने आज तक इतने गद्दार पैदा नहीं किए जितने इस्लाम सिर्फ़ एक सदी में पैदा करता रहा। हिंदुओं सिखों और ईसाइयों में भी गरीब होंगे जिन्हें ख़रीदा जा सकता है लेकिन 35 करोड़ हिंदुओं में भी एक भी गद्दार मौजूद नहीं। तो तारीख़ वेले यही हाल ईसाइयों और सिखों का है और मुसलमान तो वाही बलीख दादे इबारत दा इबारतुना माँ दाद नवे लिखी और नलुस्त लिखी और न लिखी लिखी टोल दरू दिदा बसड़े संगी लगे सड़े चिचा पसड़ा बांधे सशे राखी के ना गाखौर पे राखी डेल वे जुल्म दे हवाले खुदा गलत जुमले लिख ली ब्या लिखी च सवाल पैदा होता है कि मुसलमानों के इस बुरी हालत का ज़िम्मेदार कौन है। सो के ज़िम्मेदार है इसका एक ही जवाब है कि मुल्ला और उसका इस्लाम संगा दुनिया इस्लाम में लाखों मसाजिद उनमें लाखों मुल्ला और हर मुल्ला सुबह व शाम मुसलमानों को मंदरजा ज़ैल असवाक़ दे रहा है। कम असवाक़ यहूदा कि सिर्फ़ तुम अल्लाह के महबूब हो ये उम्मत बख्शाई गई है और अल्लाह तुम्हें कभी अजाब नहीं देगा। तासुवेली चढ़ता खल को तायो सली दावी जते जन्नती तासु बदावेली चे इस्लाम के सड़े दाखिलशी नाग जन्नती ब्यादे में लिख लिदा चे कि अद्दुनिया जीफतुन व तुल्लाबुहा किलाबुन। हदीस है देवी ये दुनिया एक मुर्दार है जिसके तालिब को तेरा हदीस न दसरा अल मजमू के दामा लिख ले हदीस न दसरा तो चा कलाम भाई हर चा कलाम तो हदीस नहीं शिवेल
और द्रेम के अल-मोमिनो ला यंजुसु, मुसलमान न पलिती। सब मतलब मोमिन के जिस्म पे कितनी ही गलाजत, मोमिन जिस्म पे कितनी ही गलाजत मल ले वो नापाक नहीं होता। यानी यो मुसलमान के पखपल वजूद हर समर गंदगी उमगी नो दे न पलितेगी। दे हदीस विदा मतलब खुदा हदीस खुदा अकल खिलाफ हमने तो बेदर अटोल दफ़ा तो गौर खैर रहा बकवास हो रहा तेरे से हुई। सिर्फ कलिमा पढ़ने से बहिश्त मिल जाती है। कलिमे तो ये मनल सरा वैल सरा जन्नत मिलावेगी। मन काला ला इलाहा इल्लल्लाह दखल जन्ना नाल तकौल दाक़िदे पमान रहे ये वाज़े दवेना पमान न देखा। ब्यालिकी फ़िक़ा व हदीस के बग़ैर तमाम उलूम नापाक हैं। साइंस गुनाह और कायनात में गौर करना कुफ़र है। अच्छा वेली दासे आलिम शतरे चागदा वेली चे द फ़िक़े व द हदीस न बग़ैर टोल इल्मुन पलितान दी ठीक से कमज़ोर है। इश्ते देखा उलमा साइड बांधे चे दी दागे था अडेर बदगूरी दा खबर ठीक था लेकिन दा चाने दी वेली कम चे दे वही देवाने मुंग बहसू न कड़ी दी और शायद स्ता जहन साफशी हुई पदे बाप के चे हलाल गठ कवल दाल टोल पैगम्बरान तरीक़ा और हर पैगम्बर पर बखपल लाश बांधे जान ल खुराक गटो बेहतरीन खुराक अगले चाहे इंसान पखपल लाश उगटी लंद खबर अदा कहूँ ची सड़े दे अगले द फिटिंग चल न वर्जी न पागा ने बताओ से फिटिंग हो गए फिटिंग पागा चा कई खलक चागा द फिटिंग चल वर्जी ड्राइविंग दागा चानस दकई चागल ड्राइविंग वर्जी कंपोजिंग आगा चानस दकई चागल कंपोजिंग वर्जी दा टोल दुनियाई उमूर दी दा किस्म खबर मक दाकम चाम मशहूरी दी आसरी उलूम जमुंगा दुनिया द जुंद पार ज़रूरी दी लुए खलक राही माँ से रखी नहीं चेहरा जी दा लिकल के दा संग के डेर पगा और गुर और कल हुई जब बस्ता खो शांतिया पदे माने जिस लड़े के राजी बस जल्दी के सत्ता सब लिखेगा ये मुंग निशु बोले नशे को चल हदीस जुनू सर आशनाई ज़रूरी दा अकम शे जब रजालत ते बाय टोल बोएगी मोबाइल माया टोल माना खप होएगी दागे पर वीडियो डाउनलोड को लो या पे कैसे शे प्रूत या बल तलेगल माल तरह चलना रही दागे चदा शे देना कंप्यूटर तो संग रोड़ी USB तो संग रोड़ी माता दागा चलना रही मतलब दारे चिदीप आगे उलूम के मखिरी चागा शरान नुकसान दे थी राख खबर न रहा जमुंगा असलाफ चिकम दी आगी व दुनियाई कारू न कोल चा सा प्ले गंडरे चालू खी जोड़ो चावा कपड़े खरसोले पदे के महारत ज़रूरी रहे स्ता ख्याल जतम आके ने कपड़े की दुकान चदा खरसवा और तो पागे महारत माहिर ने बस चल को गुलामत उस्ताजकार बदी गुलामत दे अल्लाह वखी परस्तम के हो देर गति सड़े शेख उस्ताद मुहतरम मखे दवाना उस्ताद से चो साथ बोल लाश पैदा से कलो चाहे हमारे खुशियतें नसरा खोल ले ताज़ी किस्म जुमले बेवेले डेर अजीब व गरीब सड़े हो एड़ा खाने ख्वा दे दी खो कोरो वफात थे उस दलतम पादशे हो समुद ताकत अपलार दुकान हो अलते बो तो दाएँ पदे रावल दे पदे वे खर्च है सो गाक वरा गए दा बसो रे दे रात हवेली दी ₹50 गज में रावल दे और खरसों में दे ₹12 गज बदवर दी दुकान टोल खाली से खबर खबर इना न पोए पदे मान तो दे आलम दस है नारावा आलम बढ़ता है लेकिन दे गन नरू जाएगा ऐसा पगन के अख्ता है दा इलम ज़रूरी है पदे पोया पकार सड़े बसंग जुनते रही दा तासम मवाए चला दा नरे ज़रूरी बोले नरे ज़रूरी है दुनियाई जुन द पारा इलम ज़रूरी दे तो दुनियाई दस उमूर
او د آخرت لپاره د آخرت د هغې ضرورت دی. دا دواړه د یو بل معاون دي. اوس خیر لږ ذهن صاف شه د خلکو. زه چې یونیورسټي نه رالم یو شیخ صاحب ما سره ملو شو، ما ته خو در مثال نه راووته. اوس لږ د دین کار وکړه. شته داسې اوس هم خلک شته، یعنی سکول کالج یونیورسټۍ دا در مثال ده. کې مسلمانان نه دي او په کې د دین سکار نه کېږي. د دین ټول کارونه چې کوم دی مدرسو کېږي. څومره ظلم دی، ظلم انتها ده. خبر نه دی یو چیز نه څه لګي، خبرې کېدې بیا ډېر ښه کتابونه یې لیکلي، پلانې مې کتلې، پلانې چې ښه په تعریف ستړی شه نه ما ورته ټول ما در مثال کې لیکلو. دا ذهنیت دا شیخ خو دی وفات ته وصلی الله وبخښه. دا دی خبرې ستا په خیال چې زما غوندې سړی په دغه سټیج باندې نه وی نو دا رخ بدیله چا ورکوی لکه مې چې ورکړه. ظلم مه کوئ، خپل ملګري ولېږئ دې ځایونو ته. ستاسو نوی نسل به ستاسو په لاس نه راځي. د هغې وجه دا ده چې د پاکستان خلک مدرسو ته نه ځي، هغه 90% عصري ادارو ته ځي. او چې دا ټول بېدینه شي که نه، خو چېرته په کلي کې چېرته یو پرویز وي، او چې دا ټول بېدینه شي بیا چل نه درځي. دا ذهنیت بدل گئے. ما د ډېرو مشرانو مخکې دا ویلي چې په سکولونو کې خپل ملګري برتي کړي. تاسو هلته کې بریلوي مانډېډ خلک برتي کړو نو ټول نسه یې لواړو. عطاء الرحمان صاحب، ډاکټر عطاء الرحمان صاحب ما سره پہچان نه، ما هم نه پېژانده، ما سره ملاقات وکړو. ما ته زه خو یې نه پېژنم، اوس مې وپېژندی. خو دا راته ووایه چې تا دا دومره کار څنګه کړی؟ ما یې څنګه نه وي چې یاره زه کم کلي ته تللی یم هلته کې دیني کار چې څوک یې وستا شاګردان نو ما ورته زه 22 کاله د خیر آباد سکول کې پاتې شوی یم او دا ما ټول د خیر آباد سکول نه دا کار کړی. استاد چې کار کوي هغه دار ځای نه کوي چې نه کې جماعت کې هم نشي کولی. هر کې د لاړ شي د الله په فضل باندې چې کم د کار سړی تاسو ګورئ او کار کوي نو الله په فضل زموږ د لاسونه وتي. دا ذهن غلط دی، غلط ذهنیت. په ځان کې دیانتداري پیدا کول پکار دی، شاګرد سره همدردي پیدا کول پکار دی، او قابلیت پکار دی چې ستا په خپل مضمون کمانډ دی. دا خلک د سړي نه قرباني. خو زموږ زمانه کې بنیادی نقصان دا دی چې استاد اخلاقي دیوالیه دی، اخلاقي اړو نشته. په د هغې د وجې نه که دی هر څومره حق پرست دي ته هېڅ خواله نه راځي. هر څوک به داړي کرکټر یې لوز وي، د هغې د وجې چې کوم دی کار یې خراب دی. په بار کې دا کمی په دې سایډ باندې هم شته، دې خلکو هم دا خیال دی. بلکې کم خلک چې سکول کالج یونیورسټۍ کې دي عالم نه ګڼي، بالکل نه ګڼي، سوال نه پیدا کوي. هغه ورته بیا دا کالجي دی، بس پوه سکولي دی. اوس که ای در باندې خلوص پړي بیا دا چل نه دی. دا درست نه ده. پکار دا چې محنت سړی وکړي، دنیایي کار دی کوي. که دغه ځایونو کې موږ نه وی دا دومره حق به موږ ویلی شوی. د خلکو د څه رکاوټ دی په حق ویلو کې؟ پیسه خلکو ته محتاج دی او موږ د الله په فضل خلکو ته نه ویناست. دې کې ډېرې فایدې دي، ازادي ده په دې کې. بیا لیکي چې کہ دنیا کا سب سے بڑا عمل رات کے وقت 2 نفل ہیں، رکعتین فی جوف اللیل خیر من الدنیا وما فیہا. یہ حدیث پیش کرے. بیا لیکي چې ہر نتو خیرہ خواہ ہو، چنگیز ہو یا ہٹلر، اگر ہم پہ حکومت کر رہا ہے تو ہمارا اولی الامر ہے. اچھا ویلی قرآن چې اولی الامر منکم ویلی دی، علماء هم دغه وی. دا چا نه دی ویلي چې هر نتو خیره هټلر زما مشر دی او د هغې اطاعت په ما فرض دی. دا وایي چا کافر ویلی نو مسلمان دا خبرې نه کوي. بیا لیکي چې خرقه دنیا کا بهترین لباس ہے. ګودړي چې ورته وایي خلک د ملنګانو هغه چوغانه هغه مختلف قسمه صادر علیکم بلباس صوف تجدو فیه حلاوت الایمان.
ادې لیکلي حدیث کوم ځای لیکلی دا خلک راځي دا په حدیثونو باندې اعتراض کوي دا د اعتراضات دي ګڼ شی دي ډېر شیخ بیا د آخر کې لیکي چې इंसाफन कहो अगर किसी आदमी के दिमाग है उस किस्म के अकायद टोंस दिए जाएं कि ये दुनिया मुर्दार है, साइंस गुनाह है, सब सहचा लिबास गुदड़ी है, बहिश्त हमारी पास रहन हो चुकी है, अल्लाह सिर्फ हमारा है, तो वो क्यों काम करे और किस मकसद के लिए? दुनिया इसके लिए नापाक, जन्नत उसकी, खुदा उसका, बाकी रह किया गया, तंजीम की ज़रूरत है, जिहाद क्यों किया जाए? तब जिहाद स्ताबलार कर रहे जिहाद खुद दुनिया के जो सुमरा उलमाओं को तुमरा बलचा न करे क्या बलचा करे तुमरा तो लबाओ जो सुमरा जिहाद कर रहे उलमाओ जो सुमरा जिहाद कर रहे तुमरा बलचा कर रहे जिहाद में ज़्यादा से ज़्यादा एक शहीद का अजर मिलता है, फलां दुआ के विरद से 1 लाख का अजर। 15-16 बरस कौन दिमाग का पाए, खुसूसन ऐसे हालात में कि हुसूल इल्म हदीस की रूह से किसी अजर का मुस्तहिक ही नहीं। मुल्ला 1300 बरस से इन अकायद की तबलीग कर रहा था, यानी सहाबे किराम मुलियानो ताबीन होता व ताबीन मुलियानो ता कंजिल लिख चाहते मुला वैल कंजिल लिख, जिसका नतीजा ये हुआ कि ओहाम व बातिल मिल्लत के रग व रेशा में सिरायत कर गए। हर फर्द दुआगो और दुआखा बनकर दुनिया अमल से कोसों दूर जा पड़ा था। ढेर शे खबरी थी आगा सफ़ा 261 नवाली 62 तर 266-67 पूरे पदे के महवर दस शेर है च मुसलमान न पलीती अलमोमिनो लायन जुसुम देवई द मुसलमान न असम बुईजी गंदई खाई पमनी खिचनी वैदा बस हो जाए ना दा तजर्बे सर ताल्लुक़ लगी तलते यो मौलवी साहब बरादो खराब आ गया ना गरीब जामे मामे में ख़राब है लिबास में हम ख़राब हो माँ बाक्सर बेशतर को ना नवे जामे रो लेगा तो हमें ओला मदे जामे वच आ जामे हमें वल्ला ऊविंदले स्त्री में कड़े ब्याह में वाला और मैच के बेवजल नहीं मराता अगर दुमरा सादा हो चाहे अगला पखपलम चलना और तो लुए आलिम हो ने खजवा ऐसे नो तालिब इल्म के बेजनते रहो तालिबानों पर क्या उधर चलते हो खान नाच तो न पास आगा मौलवी साहब रहा है उमदा हालत के गिरे मीरार सो ना खान चाहे मरगरे माँ पास हो वो मिलेगा न बाती जी दे दुमरम निशी गोले चजान बाने वो बोआ चाहिए अजान हुई नहीं मैं था सोचा गया तो बुद्धू दबरा जाए बोले प्लार निकल लड़ेर शे गटे ले अदा तपोज़ के दबा बदरी वहाँ रोड़े में नहीं खोल ले दीता अंदरूनी हालात नहीं मालूम मुगदाना वो खींचन पीचन दे पादिश मुंगखबला दे तनकीद को डेर करते मावेली डेर खलक दासरे चदागी उगदगी रही मोटरसाइकिल बना से नीमा वदे ख्वा शिवी नीमा वदे ख्वा शिवी अच्छा सुमरा खले की गोरी और पूरे खान दिख लगे हेलमेट वहाँ जाओ तेना सता होगा और तरीका ना लगा पहले भी इज्जती पखपल लासो लेके तो ठीक दा गलते दी लेकिन दे खुदा मतलब ना देख दो तरदीली के लिए चिकदा सर साब दे वाल साबुन न पेजनी भी और के साबुन वसरी ना खर्च को लगवाड़ी वाक़ीता सदा से इन दुमरस पकावे दाहल इलम अदाविदा जी तोबा कर असी तोबा ते बरा के मैं तोबा बस कारा द टोल उलमाए किराम बेइज्जती करे ना और दा से इल्ज़ामात और दरोग यही पसे वेली दी से बस सड़े सो हुई और देवी अदे ज़िम्मेदार सोख दे मुल्ला और उसका इस्लाम मुला और दागे इस्लाम दा एतराज़ात ख्वार समझदरी की ना हलस योलस दोलस हर से चिरी खो आखिर के दे और शेर लिखे गश में है गश सख्ता में है या मुब्तलाए ख्वाब हैं चे उधरे सख्तर पे या खूब के उधरे या नसीब दुश्मना ये मौत के असबाब है यानी मुलियान चे जमुंगा कम कौम जोड़ी का ना तो दा मर्क तनिस दे अपी में वर्कली दे बस खालिस
د شعر باندې چې سړی سوچ وکړي بیا دې سړي ته وګوري څه ویلی شي خو بس صبر دی الله دې موږ له راکړي د دې اشکال حل څه دی دلته ما لیکلي دي چې د ملا بیچاره څه قصور دی سورۃ حامیم سجدہ کې 13 آیت کې قرآن فرمایلی دي ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون ان الذين قالوا ربنا الله پدې باندې څومره لوی نام دی تتنزل علیهم الملائکه دا اعتراض چې تک پکم پمن قال لا اله الا الله کہے کنه دا په قران موګه یعنی اعتراض کسړېږي دا بار څه کولی من قال لا اله الا الله باندې استا اعتراض دی نو دا اعتراض په قران مجید موګه چې ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائکه څنګه چې قرآن مجید باندې دا اعتراض غلط دی نو دارنګې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې صحیح حدیث باندې هم دا اعتراض غلط دی او د دې وضاحت ابل حدیث کوي ما من عبد 13 درس کې دې ته موږ اشاره کړو بلکې دې باندې با سما کړو چې ما من عبد قال لا اله الا الله ثم مات على ذلك الا دخل الجنه 13 درس زموږ دا 13 اتوار درس ما من عبد قال لا اله الا الله ثم مات على ذلك دا وضاحت کی دمن قال لا اله الا الله دخل الجنه اجمال تفصیل عرض موجود دا خو د حدیث خبر شو دا کم چې دا المؤمن لا ينجسو ویل دی هغه د پاره ز رس شواهد پیش کوم خو میاز کې نور جوابونه وګورم الدنیا جیفتن و طالبوها والناس کلابها یا و طالبوها کلابن دا خونشت رے الفاظ داری چاہ دنیا جیفتن والناس کلابها حافظ سیوطی دا ابو شیخ حوالے سره لیکل رے او لیکلی دی چې دا د سیدنا علی موقوف روایت الدرر المنتصر دا کتاب دے لیکن امام سغانوی دا حدیث موضوع ہے حدیث موجود ہے الفاظ نشتر حدیث دا کم خبر ہے جتا کہ چال مومن لا ينجسو مومن نہ پلیتی گی نو ډیر دای سوزو نشتره چاغا پاقل نہ معلومی کی دا المومن لا ينجسو مطلب سره आवाज کو ورستو خو ډیر دای سوزونه شتره په قرآن مجید کې هم چې هغه د عقل په زور نه معلومیږي نه د هغې تفسیر او تفصیل په عقل کې دي مثلا سورۃ البقرہ آیت 221 کې ولا تنکحوا المشرکات حتی یؤمن ولامۃ مؤمنۃ خیر من مشرکۃ ولو اعجبتکم دا د عقل معلومیږي چلا امتم مؤمنتن خیر من مشرکتن ولو اعجبتکم تاسو سره په معنا ده قرآن دا ویل غواړي چې یو مؤمنه مسلمانه غریبه مؤمنه دا د مشرک مالدارې خزنه غوره ده پس دلیل څه بنیاد مونږه که مسلمان ته غوره وایو دا غي وجه هغه روحانی ده ایمان دی اوس کمه اعتراض چې ته په دې باندې گئے چې دا جنت کېدو دعوه کوي او دا څه کوي او دا څه کوي کوي باندې ته حق ده ځکه جنت ته یو سړی د صحیح عقیدې نه بغیر نشي ور داخله دی یو سړی کار څه بتا مطیب او مطهر کړی دی لیکن داغه عقیده د کفر دا او د شرک دا آیا جنت تللی شي ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء دا یو مثال پیش کوم دې لپاره چې ډیر شي سونه قران کې دا سشتره چې انسان د خپل عقل په زور هغه نشي معلوموله دا غي حسن قبح دارنګه سورۃ البقرہ 263 آیت کې قول معروف و مغفرۃ خیر من صدقۃ یتبعها اذى قول معروف او مغفرت دا داغه صدقې نه غوړې چې پسې عذابي
ستا عقل څه وایي؟ ته د عقل په زور دا معلومولی شي د چونکې قرآن مجید ویلی لہذا مونږه په دې وجه باندې دیتا په دې عقیده هم ده په دې عمل هم دی زبادل مادل نه کو. دا کومه خبره چې ته وایې چې رکعتان فی جوف اللیل او دا حدیث نه دی. حدیث رکعت الفجر په باره کې دی. رکعت الفجر د سحر دو سنت خیر من الدنیا و ما فیها دا دنیا او د ما فیها نه غوره دي. ولې وتا بچرته د سحر مونځ نه کړي تا ته د اندازه نشته. د سحر د مونځ چې چا اهتمام کړي نه هغه ته د اندازه شته. ولې رسول الله صلی الله علیه وسلم د سحر 2 رکعاتونو ته غوره وایي. دا غي وجه قرآن لیکلی ده چې منځونه ټول کوا وقرآن الفجر ان قرآن الفجر کان مشهودا. د سحر مونځ ته د غنو ملائکو حاضری کې دي شي په دې وجه د سحر مونځ ټولو کې افضل دی. کم حدیث چې ته پیش کې چې رکعتان یا رکعتین فی جوف اللیل دا صرف او صرف ابن ابی الدنیا لیکل دی التهجد وقیام اللیل کی. د ابن ابی الدنیا ټول رسائل ټول کتابونه 60 65 70 پورې رسالې دا هغه ټول یو کتاب کې چاپ شوی دا غي ته وایي موسوعات ابن ابی الدنیا. مونږ هغه ته 12 جلد لګا ټول کتابونه دا هغه پکې دي. پیسې الله درکې دا یو کتاب ماخلخ دا موسوعه واخلې بیغم وایخ. التهجد وقیام اللیل دا کتاب دی او دا دې سره مونږ لیکو ضمن موسوعه یعنی پاره موسوعه کې درنه دی دا جلد 2 صفحه 105 اور حدیث نمبر دے 2406. دا حدیث ایک اشتر ہے لیکن دا نقل کرے حسان بن عطیہ نیخ پنیغا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور حسان بن عطیہ لیس بصحابین صحابی نہ دے بلکہ تابعی دے. چکلہ تابعی شو نا حدیث مرسل شو و دا جنگ مکو جی مرسل داہنا ہو پنیس حجتی داہنا ہو پنیس بھئی کنا تو محدثین آخری فیصلہ دادا چه مرسل حدیث ضعیف بولے اب انگو ویلی دی چه دا ٹک دا چه دا چانا ارسال کردے ممکن دا قوی امکان خوشتا بگے لیکن آیا دا امکان شترے نشتا چه دے وضعیفی دا دے امکان شترے گورا مرسل دا صحابی کی مسئلہ نشترے. صحابی چی کلو ہوئی چے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لی دی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سے کول یا آغا ندی دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناغبا ارسال دچا نہ گئی صحابی ارسال دا صحابی نہ گئی. اگے کہ محدثین دا ہوئی چے تب گورے چے دا صحابی ارسال چرا تابعین ہو نہ گئی. بعض صحابہ کرام دا سری چے اگر ارسال دا تابعین ہو نہ گئی دا غیر نشاندہی کلی شوی دا چرا فلان کی روایت و قتل غارف دا ہر جائے کہ خپل مذہب لتائید گوری بیا جی حنا اپنیس کو مرسل حجت دے غلط ہے گئی نا حجت نا بلکہ ضعیف ہے غخ کم خلق و چکار دارخ. امام مسلم صحیح مسلم مقدمہ کی لکھ لی دی المرسلو من الروایات فی اصل قولنا وقول اہل العلم بالاخبار لیس بحجہ. کم خلق و چکار دارے فن دارے مہارت پہ حدیث کرے ناغیوی چے مرسل حجت نہ رکھ ناغی وجہ تک کر رکھ. دارنگے ابن الصلاح لکلی دی خپل معرفت و انواع علم الحدیث کے چوما ذکرناہ من سقوط الاحتجاج بالمرسل والحکم بضعفہ هو المذهب الذي استقر عليه آراء جماہیر حفاظ الحدیث. پدیوانے دا حفاظ حدیث آخری اجماع رکھ سوق کے دے کہ اختلاف ہو لیکن اس دے پا عدم حجیت کے سے اختلاف نشتا رکھ. داغی پا کتابوں ٹولو کے متداول کتابوں کے عمدہ آخری حتمی رائے رکھ. رازوس آخری کم چتوے چے
المسلم لا ينجسو دا ولکه د قرآن آیتونو لاندې وګورو چې تا ته پته لګېږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم څه فرمایلی دي هغه د قرآني آیتونو په رڼا کې وو که د هغې مخالفت کې وو دي خو یو بل ته ودرولی دي دا ټول خلک دي دا د سحر د آیتونو چې انکار کوي که نه حدیثونه دي کې هم دغه مرض دی دومره عایشې والا هم دغه چل کوي د ځان خپل ذهن کې اختراع وکړي دا چې د دې خلاف دی چا وایي چې خلاف دی دا خلک هم دغه کار کوي نو دې ته بیا جوابونه ورکوي په خپله دا غلطۍ کوي قرآن مجید سورۃ التوبہ کې 30 آیت کې ویلي دي یا ایها الذین آمنوا انما المشرکون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا دا کم نجاست ہے دا روحانی نجاست ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چې کوم فرمایي چې المؤمن لا ينجسو هغه دک نجاست ہے مؤمن دا سے نه نجس کیږي لکه څنګه چې مشرک نجس کیږي سورۃ توبہ کے 95 آیت کے میں دی سیحلفون باللہ لکم اذا انقلبتم الیہم لتعرضوا عنہم فاعرضوا عنہم انہم رجس دا پلیت دی څنګه پلیت دی مشرکان خو ډېر مطیب مطهر سم بوی دي سپریګانو بنیاد وباسلې دې ته رجس دا غي روحانی پلیته د وجه وي مؤمن روحانی لحاظ سره نه پلیتی المؤمن لا ينجس دارنگی سورۃ توبہ 125 آیت کی وَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ فَزَادَتْهُمْ رِجْسًا إِلَىٰ رِجْسِهِمْ وَمَاتُوا وَهُمْ كَافِرُونَ سورۃ یونس کے 100 آیت کے راضی وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تُؤْمِنَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ وَيَجْعَلُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذِينَ لَا يَعْقِلُونَ د دې آیتونو پرانا کې ته وګوره دغه حدیث کوم چې مونږ وایو چال مؤمن لا ينجس هغه څه کړو اوس پایم لږ ځان پوهیږي هغه دا وایي چې ما رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ملو شم ما ته لامبلو ضرورتو رسول الله صلی الله علیه وسلم د خوانه زو کیسه گیا په خپې مې وباسل او یا سات پاس چرالم نماز عین کونتا کار میں ہوتا سرا مارتے ویل جی ماتا لامبلو ضرورت تو ما مناسب نہ گڑل زمون کے آواز علماء چې تقریر گئی چې کله سړی جماو کی او دے بے عہدہ صحیح یہ تیمم نہیں والے نسو چلی دا درو دا کم دین راغلی دے پلیتی دے او په پیان مکینی او زمکه په لعنت وی او ډوډۍ نشي خوړی او داسې نشي کولی او داسې نشي دا چا دین دی او دا که سړی تاسو ساده فقه کې وښي نو بیا بدرت شروع کړه د فقیه دپاره پکار دی چې هغه له حدیث ورځي که نه چې حدیث یې نه وي الله پسې پوهېږي حدیث کې خو صرف دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم عادت دا و چې هغه وخت به حدیث باندې هم نه پوهېږي خلک چې عادت یې دا و چې چاردام به یې کول نو سی بلال ته فارغ یې هلته چاردام وکړي نو بیا چارمیخ پروت دی نو ستا استاد هم نالایق و چې دی په دې نه پوهېولی چې کله سړی دا محنت وکړي نو د هغه حرارت غزیري ټاپ ته ورسېږي ډېر ګرم شي وجود په دې وجه د خپل وجود طبیعي طور یخول پکار دی کم سے کم ګنټه یو نیمه پس ته بیا اودس چاردام وکړي دی ما په حدیث عمل کړی دا استاد هم بیوقوف دی دم بیوقوف طب خو کم سے کم ووایه که نه استاد جامع مطابق دی که نه هم د جامع مطابق نه دی هېڅ شی نه وایي زموږ طالب علمان هېڅ نه وایي د پیسې ګټلو دپاره هېڅ نه ګټو لمر بل ته ناست دي چېرې څوک به سره کړي راله زما دا ډېر ارمان دی چې هر عالم بل ته وي چې واله څومره پکار دي دا بالا هغې کېږي چې مونږ دې څیزونو نه واقف شو دا غلطی مه کوئ د رسول الله صلی الله علیه وسلم عادت داو چې یا به تیمم و او یا به چاراندام کول کله کله حدیثو کې راځي اعلی تناسل به مویزه هغې دپاره د موسم مطابق اوبه استعمالول پکار دي ژمي کې ګرمې او په اوړي کې تازه دا حدیث یې ویلي چې دا چل به یې کوو نو بس دی لړ شي یخ اوبو باندې
ځان پاک کې کېنه اوس یو ته جوړ شي بیا چل نه ورسي نور مرګ لام بولو نا ورته څه ویلو قتل کدي قاتلهم الله بدې ګڼلو خیرې نه یو بدې ګڼلو پوهه پکار ده سمجھ پکار ده حرارت غزیری طبعی حرارت چې کوم ده دلته ما غزیری ویله ټول ته په غزیری څه دوی ها دا په خوا موږ د طالب علم کې چڼ ویلا موږ به حرارت غزیری وي انسان کې چې کوم طبعی حرارت ده ته وی حرارت غزیری مثلا 120 ته خله کې ترمامیټر کې 120 درجه دا حرارت غزیری ده ته چا به 90 درجه ته چا به 100 دا حرارت غزیری ده که چې انسان ته ټمپریچر وشي دا حرارت برشي ځکه پارا منډي وي بیا بروخیږي دا د حرارت غزیری وي طبعی حرارت نو چې د انسان هغه حرارت غزیری بحال شي نو هغې نه رستو که د ځان صفا کوي نو صفا دی او د هغې باره کې ودام فرمایي لامبل نه دی ویلي ګوره کله کله خو رسول الله وسلم داسې کړي دي چې یو شپې د ټولو بیبیانو سره ملاقات کړی او سار کې یو لامبل وي دا دومره شیخي مه کوئ چې د پیغمبر سنت در نه پاتې شي بس ځان دې تباه کړی دی دا علما زمونږ چې دا همیشه دپاره د سینې مریضان او د کپریم مریضان د دې وجه هم ده کړه تقوا چې کوي سړی پکار دی چې هغه ته د طب د اصول هم پته وي د موسم په پته هم پوهېږي چې د موسم کې زه کم قسم جامې واچوم کم قسم د زما کمرې کم قسم د زما لباس د ښه وسره سي دی په جیمي کې ململه چي ته به ډچېږي نه بیمارۍ کې به نو څه وکېږي نو بهر کې خبره دغه شوه چې دی وترې په دې وجه چې ده دا ګناه ښکاري نو رسول الله وسلم باغې سبحان الله ویل تعجب د وجه فرمایل المؤمن لا ينجسو مؤمن داسې نه پلیتېږي چې دی چا سره د ناستې پاستې نه وځي د حدیث دا مطلب دی د حدیث دا مطلب نه دی کوم چې ډاکټر غلام جیلانی برق علیه ما یستحقه علیه ما یستحقه کم چې هغه اغستی دی نه مطلب صدر وجن مطلب بیان پکار دا و چې حدیث د استاد نه ویلې په تفصیل به پوهې کړی چې د حدیث مطلب دغه دی لاس ملاولی شي ته په دې ښځو کې ډېرې عجیبه عجیبه خبرې مشهور دي چې تاسو تپوسونه وکړي تاسو ته زمانه سیوا راشي سړو کې عجیب و غریب تپوسونه دي چې کله سړی په ځمکه ځي ځمکه پې لعنت وایي او دا هې چل کړي او دا هې چل کړي او دا هې چل کړي او څه دومره تکړه چې هغه جومات کې په دغه حال کې ګرځي پوه یعنی افراد و تفرید دے دو یا بالکل مسئلہ نہیں معلومه یا مسئلہ معلومه دومره تکړه دی چې د الله او د هغه د رسول د خفګان نه او د ناراستیا نه یریږي بغیر د څه تکلیف نه جماعت کې دغه شان ګرځي یو سړی بالفرض هغه ته مسجد کې احتلام وشو ملاس ته طالب علم دی جماعت کې احتلام وشو به څه کوي تیمم به وایي په جماعت کې جی تیمم بنوي پس به تیمم وای دی جماعت کې تیمم والا څه شی جماعت پلید کی حکمان خو پلیدي کنه دلته تیمم ویل نه دی په فوري دی په منډو دي نه بس یو منټ نه یې ساري دا چې دی یو شی کله په یو ډول کله په بل ډول نه پاسه دی نه ځکه چې جماعت کې د جنابت په حالت کې پاتې کېدل ګناه کبیره ده البته سړی په کور کې نه څه مسله نشته دی خدای سره یو بله ریلیټډ مسله ده هغه دا ده چې کله خلک لامبي د جنابت نه او روژه بیا علما ورته دا خبره کړې ده چې خوله کې اوبه مه اچوه چې روژه ماته کې نه بیا به خوله ووینځي نو سوال دی چې په دې غسل وځي دا ټول خلک د عوام ټول دی کې مبتلا ده
फ़िक़्ह के खुदा नहीं लिखली, फ़िक़्ह के खुदा लिखी कि कदे रोज़ेदारी दे मुबालगा न कही पर मज़मज़ा इस्तिनशाक़ के दे मुबालगा न कही। मुबालगा कवल जुदा चीज़ है, इस्तिनशाक़ और मज़मज़ा न कवल जुदा चीज़ है। तख़कारी वड़े वड़े खबरें लेकिन वो गोरा चल मुंगे गलत तारुफ़ को जम खलक से वही दादी द पारा को मजे एहतियात कही ये तरह अल्लाह और रसूल न खब होएगा दा होता था अल्लाह और रसूल ने ज़ात पोयो गण ना सड़ी ने मुँह तबाह कटोल मज़मज़ा इस्तिनशाक़ पाउदस गौसल के फ़र्ज़ नहीं और मामला ख़राब हो गया। मुबालगा दिन गई रोज़ा के दे दे मुबालगा न किया बल्ला चे रोज़ा के सड़े दशपे बिलफ़र्ज़ लाम्बी या पेशमनी के लाम्बी दे तो मसला दा जुदा चे के बिलफ़र्ज़ दे या दरवाज़े चरते के एहतलाम शे दरवाज़े खुदे मुजामात नहीं शुगोले पे रोज़ा माती कुजरत शैतान गरमा की उदेशे नागी के मसलात लेशी नहीं कि मुबालगा न गई बस तो मसला द मसले पर नौइयत के गए द अल्लाह और रसूल न जान दखल को ज़्यादा म हमदर्द करे दखल के जान हमदर्द की नून या और द नर्म मसला हो गई और या द एहतियात पनुमा अदा से मसलों की चाहे कुरान हदीस के नहीं तो अफराद व तफरीद थे दुरुस्त खबर और तो कि भाई गुलाम खुल के वो बोआ चो अब बोझ के वो बोआ चो आगा मुबालगा मकवा कवा मुबालगा जे तो प कोजा के गए बस के